25 دیہات کی خو بالکل بجلی نشتا آغاز مشران دلتے ہی نامونگا والا یو فارمولا جوڑا کھڑے وا میاشتے مخی 250 روپے و 500 روپے چاہ کی اہلیتی سوک دا دے قوم خدمت کولی شی سوک دا دے وطن خدمت کولی شی سوک دا دے خور خدمت کولی شی آغا دا ووٹ حقدار دے و آغا دا ووٹ ورکول پکار دی 15 کالا حکومتوں کو پاکی کار اسم نشو پا دویم ظلم ماندے داغینا پا زیاد اکثریت سرا ووٹونا واغشتا دا سنگا کی دیشی چکار منکی اہلیتم دا کنی اللہ تعالیٰ کم علاقے دا گیس نپاتی اگوی تبا انشاءاللہ تعالیٰ گیس منگا رسو اگوی کوٹ پا گیس پتلی دے زیرہ دا قومی وطن پارٹے گٹائی اور انشاءاللہ تعالیٰ ایم پی اے بم دا دے زینی اور ایم پی اے دا ایم این اے بم ستاسو دا قومی وطن پارٹے رونو پدے ملکی چیاکم طریقے سرا مخکینے الیکشن شو اور اسم بعض پارٹے وہی چی منگا بادا الیکشن کٹو منگ لدا سوچ پکار دے چی پارٹے پخپل زیمان دے دا کم نمائندگان چے پارٹو درولی دی داغی مقابلہ و داغوی قتل پکار دے چی آگوی کی اہلیت شتے آو کنا چے چاہ کی اہلیتی سوک دا دے قوم خدمت کولی شی سوک دا دے وطن خدمت کولی شی سوک دا دے خور خدمت کولی شی آغا دا ووٹ حقدار دے و آغا دا ووٹ ورکول پکار دی کو منگم صرف دا سے پدے صرف پا نارو ماندے صرف پا دعوو ماندے صرف پا غلطو دا سے دعوے چے آغا ممکن نہیں اور خلق پا اغی معنی گمراہ گئی خصوصاً نوجوانان نو دے علاقے تا خود آگے سفر اگر فیدن در رسی تاسولی دل پا دے صوبہ کے دا پی ٹی آئی نہا کالا دورو چلے دو مرکز کم داغوی حکومتو سلور نیم کالا دام چتا پا دے صوبہ کے چتا دا سے شوی ندی چے یو پارٹی 15 کالا حکومتوں کی بیا داغی دوبارہ آغا شانتے ممکنہ نہیں چی واپس راشی خودوی 15 کالا حکومتوں کو پاکی کار اسم نشو اور پا دویم ظلمان دے داغینا پا زیاد اکثریت سرا ووٹونا واغشتا دا سنگا کی دیشی چکار منکی اہلیتم دکنی اور تاستا ووٹونا ملوشی ندین صفا دا خبرہ ثابتی کی چھ 13 الیکشن کے دا عوامی دا نمائندگان دا عوامو ووٹ صحیح خلقو تا کوابوی ورکڑی مین و آغای پارٹیا تا نئے ملو شوے بلکہ دا سے لوب شوے دا چھ دل تا آغا منتخب چکم نمائندگانو آغوی تا پتم نوا چی یرا منگا گٹھو کو نگٹھو آغوی مادے دا الیکشنو گٹھو چستا خپل حمد نی تا عوامو سر رابطہ نی تاکہ اہلیت نی نلازمی خبر رہا چھے بیادت دے علاقے بچتسنگ خدمت کے خدمت تپارا اہلیت پکار دے چاگا داغا پر ذہن کی قدرت شب قدر مثال واخلون جدید ہے
کمې مسلې دي د الیاس خان ته ټولې یو په یو معلوم دي دلته خو دا لږ ډېر کار شوی دی نو هغه هم زمونږ هلو ځلو او ستاسو حمایت سره دا کار شوی دی بېشکه په دې کې به ډېر علاقې د ګیس نه پاتې دا انشاءالله تعالی دا زمونږ فرض دی دا تاسو سره عهد دی چې انشاءالله تعالی کومې علاقې د ګیس نه پاتې هغوی ته به انشاءالله تعالی ګیس مونږ رسو او هغوی کور په کور به ګیس پلوي سوی ګیس دی شب قدر تا دعاوی تا پا 2007 کے مونگا دا دو طرفونا دا گیس رادن نکش دے شب قدر دعاوی تا یو دا صدریاب دا طرفا او یو دا ناگومان دا طرفا مونگا ویچی دا طول علاقہ با دین با ټول علاقې ته ګیس ملو شي حکومت پکې تبدیل شو هغې نه پس بیا چې بل حکومت راغی نه هغوی دې ته توجه ورنه کړه ګنې دا څنګه کېدی شي چې ته یو بنیاد یو کور بنیاد کېدی دا دواړو طرف نه چې ګیس راغی او غټ پایپونو کې نو دا خو بنیاد شو بیا چې بل حکومت راځي نو پکار دا دی چې په هغې باندې څه عمارت خو جوړ کړی دی که نه دا خو د هغوی کار خو هغې کې څه پیشرفت ونه شو داسې حکومت چې دلته یې حکومت و په مرکز کې حکومت و نه پکار دا دی چې بیا خو څه پکې هغه نو ګیس مرکزي محکمه ده چې هلته هم د دوی حکومت او دلته هم نو پکار دا دی چې نن شب قدر کې یو کور هم د ګیس نه وی پاتې خو داسې ټکه ټوکه یې کړي هغه بله خبره ده خو انشاءالله تعالی چې مونږ دا ګیس دلته روستی دی بیا پا دلتا پا بعضی علاقے شوی دی پا ایم سی کے بعضی پاتی دی اور دلتا خصوصاً دا علاقہ با قیدی شوی وی خو پا دے مانا سٹے آرڈر ہم راگلو دا سٹے آرڈر پا وجہ دا علاقہ آغا شانتے پاتی شوی دا انشاءاللہ تعالی مونږه په دې کې دا تفریق نه کوو چې دا د فلانې پارټۍ ده دا فلانې پارټۍ ده زموږ د دې ځای د عوامو سره همدردي ده انشاءالله تعالی د دې ځای غریب عوامو ته به انشاءالله تعالی دا ګیس مونږ رسوو